بیا هم ستړي مو شه ډیره زیاته مننه چې تر دې دمره سره پات شولې د نن ورځې خبرونه هم دومره و میلمانه هم هم دومره و لتا سو هم مننه چې ملکیه مر سره وکړل په دې هیرم چې د مشران جرګي نور خبرونه هیر نه کړی لمون سره وسیږي نو تاسو ته چې د را روان کال یا هم د غ روان کال په دویم ورځ یا هم دریم ورځ تاسو چوپړ ته ځریجو تاسو پاک الله سپرو زما د خوانو شوختونه الله ممز ډیر زته مننه نظر سره زبم بخپلوار سره خبر مون لدون کنه خدای په مانی واخلم اجازه به نه واخلم الله تعالی دې وکړي چې د غ راتلونکو کال د خوشحالي او نیکمرغیو د کال وي یوازینی لوی هیله ممدار چې خپل ګران هیواد افغانستان کې د سولې شاهدان وسو نو د مشران جګړې ټلویزیون د نوی کال ځنګړي خبرونه هم دومره وار به هم لطیفه ستور کو ډیره مننه له ټولو درنو همکارانو څخه تخنیکی همکارانو څخه چې تر دې د مموږ سره واقعیا په زحمت ټول انو زه هم په خپل وار سره بیا د خپلونې په فایل کې ټول هیوادوالو ته د نوي کال مبارکي وایم او په دې هیله چې د 1990 هم کال دوی ته خوشحالي او د لا بریاو کال وي په دې هیله چې تاسو هم ټول جوړ روغ او خوشاله اوسئ څومره بخښي درنو همکارانو چې وار وار کوونکو ته دوی هم خپلې خدای په منی تاسو سره وکړي نو تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارم البته خپل طرف څخه تشکر لطیف صاحب من هم تشکر می کنم از شما دوستا تاییدم که ما را همراهی کردین و هم شنونده ای برنامه زیبای ما با ما بودین و روز نوروز ما را زیباتر ساختین و این بود برنامه ما تایی که ما باز هم در خدمت شما قرار می گیریم شما را به الله پاک می سپاریم و هر روزتان نوروز نوروزتان پیروز تشکر بسیره جان خیلی خوشحال هستم که امروز میزبان شما خوبان بودم و امیدوار هستم که ویژه برنامه خیلی عالی را بر شما تقدیم کرده باشیم و خیلی خوشحال هستم که امروز ایجا بودم و خدا نگهدارتان زام ډیر زیات مننه کوم د ټول لیدونکو نشته د دې د مزمن سره ول تربیه پوری چې موږ اساس درن چوپړ تزریګو تاسو ټول په لوي بخښل خدای سپارم